Bismillahirrahmanirrahim. Class 9 Physics Lecture 3 Topic Name Prefixes. Haji, prefixes. Pre mean first, fix mean fix या place. First मतलब का definition तब उस राशुल देखिए दे a word or letter used before unit. The unit नमक की मुंगा यो word लगो या यो letter लगो आई ते विलेखी की prefix. Explanation of the barashu. By the help of prefixes, we can express a very small unit or very large unit easily in the power of 10. هذا prefix په مدد سره موږ چې کوم دی small unity یا large unity easily لیکلی شو in the power of 10. دلته کې نوٹ کې ما دا هم تاسو لیکلی چې in prefix these power of 10 have different names. Some of them are given below. لکه دلته کې موږ لیکو کنه -10. نو -10 د لپاره موږ په prefix یو word use کوو ته وی سنټي. دا نه کې ملي 10 کی پاور -3, مایکرو 10 کی پاور -6, کیلو 10 کی پاور 3, میگا 10 کی پاور 6, آټو 10 کی پاور -9 او ایگزا 10 کی پاور 18. یو خبره دا دوه چې کوم دي دا ډیر زیات امپورټنٹ دي، خاص تر MCQs لحاظ سره. موږ سره اکثر MCQs کې راځي چې ټول نه سمالسټ دغه کم یو دی پریفکس کم یو دی او ټول نه لارجست پریفکس کم یو دا یو راځي. دا کې ما یو اگزامپل هم ورکړی دی تاسو پوهېدو دپاره چې کیلومیټر. ګوره میټر موږ سره یونټ دی او دنه مخکې چې کوم دا ورډ لګی دی دې ته ویل کېږي پریفکس. یو ځل بیا لږ شان دی ریوایز کوم تاسو ته. پریفکس څه ته ویل کېږي؟ پریفکس موږ سره چې کوم دی یو ورډ یا یو لیټر موږ د یونټ نه مخکې ولګو ای ته پریفکس وایو. لکه چې څنګه تاسو ته پته موږ وایو که نه پری انجینیرنګ د میټرک نه پس وایو پری میډیکل. په دې مطلب دا که نه د میډیکل نه مخکې مونږ کم سبق چې وایو یا د انجینیرینګ نه مخکې چې کم سبق مونږ وایو آی ته ویل کېږي لکه پری میډیکل او پری. دا نه کې پری فکس. پری مطلب دی فرست او فکس مطلب یو شي فکس کول. انشاء دې سره زموږ دا ټاپک ختم شو. امید دی چې تاسو به دا ټاپک ډېر خوښ شوی وي او ستاسو په انشاءالله مایند هم کلیر شوي. که څه مسله وي څه دغه وي تاسو ماته کمنټ باکس کې خپل رای راکولی شي. شکریه جی.